د دا حضرت دانيال نبي کتاب اول باب حضرت دانيال د دا نبوکدنزر په دربار کې د يهوذا د بادشاه د يهو يقييم د حکومت په دري م کال د بابل واچا نبوکدنزر يهروشلم تراغلو او هغه محاصر کړو او مال خدای يهو يقييم د يهوذا بادشاه سره د خدای د کور څخه سخاص زنا د هغه لاسونته حواله کړل حغې داد خدای د کور سامانونه بابل تا د خپل معبود کور ته یوړل او دای د خپل معبود د کور په خزانه کې کېخدل نوبیا باچا د خپل دربار مشر خسي افسر اشپيناستا حکومت کړو چې یوشو بن اسرایلیان چې د شاهي خاندان او مخوريزو سړو سره تعلق ساتي راولې یو چوز ونان چې هیڅ قسم از جسمانی اې پکی نه وی چې خقلی او د هر قسم از دکری قابلیت پکی وی خه خو خيار وی په پهیدلو کې تیز او د شاهي محل د خدمت قابل وی راولا هغه به د ځوانانو ته د بابل د شبې او د ادب لوستلو تربيت ورکړي نو بادشاہ د خپل دربار د شاهي دسترخانه هغوي ته د خوراک خړالو او د مایوس خللو حکومت وکړو دوی ته با درې کاله تربيت ورکړې شي او د دي دین اورسا به دوی د باچا د خدمت د فقره حاضر شي په هغه کې زنه د يهودا د قبليو لکه دانيال هننیا مشائيل او ازريا هغه د خسيانو مشر افسر په هغهوي نوي نمونه کې خدل په دانيال بلت شیزر په هننیايې شدرق پوميشایلې میشک او پر ازرایې عبد نجوم نوم کې خدو خدانিয়াল دا فیصله وکړه چې خپل ځان وا پشاهي خوراک او شاهي میو نه پليتوي او هغه د خسيانو د مشر افسر نه اجازه توغه او غوښتو چې هغه په دي طریقې ځان نه پليتوي نوز خدای پاک د خسیانو د مشر افسر پزړه کې د دا دانيال د دا لپاره مینا او رحم واچاله خدای خسیانو مشر افسر دانيال ته ویل زه د خپل مالک بادشاه نه يريګم چاچ استاسو خراقس خاک مقرر کړې ده او که هغه تاسو د نورو همزلو زوانانو نه کمزورې وګوري نو بیا به سکی گی. نو بادشاه ب بیا استاسو په وجا زما سر پرې کړی دانيال بیا هغه ملازم تهو فرماایل کوم چې د خاصیانو مشرفسر په دانيال حننیا میشایل او ازريا مخرر کړیو مهربانۍ وکړه تاسو د خپل نوکرانو د لسو ورځو د پاره اندازه واخله او مونږ ته د خوراک د پاره سبزي او د خپل د پاره د اوبو نه بغیر بل څه مره کوي نوبیا زمو شکلونه د هغ زوانانو سره وګره سوج شهي خوراكس خاق کوي او بیا د خپلونو کرانو سره هغه شان وکړه سچې توګوري نو هغه بیا د خبره ته راځي شو او لس ورځي د هغه اندازه واخستله د لس ورځو په اخر کې هغه د نور ټولو ځوانانو نصحتمند او خخ کاریدل چاچه شاهي خوراك کولو نو بیا هغه ملازم د هغه نه مخره شوی خوراك او مه اخوا کړل او د هغه په ځای سبزي ورکړه نو دې څلورو وړو ځانانو ته خدای پاک د هر قسم ادب علم پوها او ذکر ورکړه او دانيال هم د هر قسم رویا او خوبونو تعبیر کولې شو کوم وخت چې بچا د هغوی د تربيت د فاره مقرر کړې وو پورا شو نوبیا دا خاصیان مشر او مشرف سر هغه ټو ځوانان نبوکد نظر ته پیښ کړل باچا د هغه سره خبرې وکړې او هغه یو کس هم په دوی کې د دا دانيال هننیا مشایل او ازريا برابر پیدا نکړو نو هغه د باچا په دربار کې په خدمت کولو مقرر شول باچا د عقل او پهه په هره مسله کې با چې کلا د هغهینه ته پوس کالو نهره هروی د خپل سلطنت د ټولو جادوګرو او نجمیانونو لس چندا هوخیار بیا موندل او دانیال د دا فارس د خورس د بادشاه اول خاله پورې حلتا په شاهي دربار کې خدمت کول د دا حضرت دانیال نبی کتاب دویم باب د نبوکد نظر خوب د خپل بادشاہ په دویم کال نبوکد نظر داسې خوبونه ولیدل چې د هغه سوچې غډوړ کړو او هغه ته بیا خوب نه ورتل نو بیا بادشاہ جادوګر فالګر کوډګر او نجمیان راوختل چې هغه ته وایي چې هغه سخهوب لیدل دي هر کله چې هغه راغلل او د بادشاہ په وړاندې ودرېدل هغه دوی ته وویل ما یو خوب لیدل دي که مچ ز ډېر پریشانا کړم او زه غواړم چې په دې پوښم چې دې ډې خوب څه مطلب دی نبيانو جمعيانو هغه ته په آرامي جبا کې ویل شي بادشاه سلامت دي تر ابد ژوندې وي خپل خادمانو ته دې خپل خوب بیان کړه نوموږ به د هغه تعبیر تاسو ته تا وایو خو بادشاه نجمیان ته ویل ماده په خپل فیصله کړي ده کچېرې تاسو ماته دا و نه وای چې زما خوب څنګه او تعبیر نکړې نو زه به تاسو ټوټه ټوټه کړم او تاسو کورونه به د خاورو په ډیرو بدل کړم خو کتاسو ماته زما خوب وای او بیا د هغه تعبیر رات وای نو زه به تاسو ته توفه انامونه او له عزت در کړم اوس تاسو ماته زما خوب وای او هغه راته تعبیر کړی نو یوزل بیا هغه حغی ته ویل بادشاہ د خپل خادمانو ته خپل خوب بیان کړ او موږ به یې تعبیر کړو نوبیا باچا هغه ته په جواب کې ویل زه په دې یقین لرم چې تاسو د وخت نه फायदा اخلي زه که چې تاسو په دې پوښی چې دا زما په خا فیصله ده که چیرې تاسو ما ته زما خوب ونه وای نوبیا تاسو د پاره صرف یو وسه زاده تاسو دا صلاح کړي دا چې ما ګمرا کړی اوراته درو وای او ما دوک کړی او تاسو دا اومېناته چې زما سوچ به بدل شي نوبیا تاسو ما ته زما خوب وای او بیا زبې پدی پشم چې تاسو ما ته تعبیر هم را کولې شي نجوميانو بادشاہ ته په جواب کې وویل پزما کداسه هیڅوک نشتا چې د بادشاہ په دې خبره عمل وکړي تر اوسه پورې دا سنندې شې وی چې یو بادشاہ د خپل فالګر جادوګر یا نجومين اداسه ته پوس کړي وي هغه بادشاہ هر څومره لوی او دا خطر وي بادشاہ سلامت تاسو چې څه غواړئ هغه یو ناممکن کار دی دا بادشاہ ته د هغې د مابودانو نه بغیر هڅوک نشیر سرګندوله او هغهي د انسانانو سره نو سيغي باچا چې کلا دا وریدل نو پدی هغه ډیر زیات په قاهر شو او حکم وکړو چې د بابول ټول هوخياران او په هاندې قتل کړي شي نبيয়া د هوخياران او د قتلولو حکم جاری شو او د دانيال او د هغه ملګرو په سي همکسان اورولېګل چې هغهي قتل کړي حارکلچه اریوک د بادشاہ د محافظانو مشر د بابل د هوخیاران او قتلولو پسیو وته نو دانیال پډیر هوخیرتیا او تمیز د هغه سره خبرې وکړې هغه د بادشاہ د افسر نه تطوس وکړ چی بادشاہ دومره سخت فرمان ولې جاری کړې بیا د بادشاہ افسر اریوک دانیال تھا ټوله فیصله ban کړ نو پدی او ریدو سره دانیال سمدستي بادشاه لا ورغلو او د هغه نه وخت اوغغتلو چې دیبه ورته ده خوب تعبیر ور کړی نوبیا دانیال خبر کوه ته واپس لاړو او ټولې قصه یې خپل ملګرو هننیا مشایل او ازرياتا بیان کړا هغه دوی ته خواسته وکړو چې آسماني خدای پاک ته د دې راز د سرګندولو په حق لا دره هم سوال وکړی نو چې د ديدوستان او د بابل نور هوخياران قتل نشي په هم خرش په درس پر ويا کې دانيال ته سرګند شو نو بیا دانيال د دا آسماني خدای پاک سنا صفت بیان کړو اللهغه فرمایل چې د خدای پاک نوم ته د تل د پاره سنا صفت وي حکمت او قدرت هاگه ده هغه وختونه او حالات بدلوې هغه باچان په تخت کې نوي او هغه اخوا کوي هغه په هنولا په ها او علمانولا علم ور کوي هغه شور او پټ دراس سيزونه سرګندوي هغه تری خبر ده سچ په تیار کې پراته دي او د هغه نه غیر چاپيره نور دي زه ستاسو نه صفات او شکرګزاري کوم اے زما ده پلان نه کپا کا خدایا زکه چې تا مالا پوها او قدرت را کړې ته ما ته هغه سو خودل د سچې موږستانه اوښتنه وکړه ته ما ته د بادشاہ خوب او د هغه مساله سرګنده کړه د دا حضرت دانیال خوب تعبیر وی بی. نو بیا دانیال ار یو کلا لاړو سوک چې بادشاہ د بابل د خو یاران او د قتلولو د پاره مقرر کړو د بابل هوخیار خلق مخدلا ما بادشاہ لبوزه او زبد هغه خوب تعبیر حغی ت ورکړم نو اریوک سمدستی دانیال بادشاہ لبوتلو او هغه باچاته ویل ما د يهودا په جلا وطنو خلکو کې یو کس پیدا کړو څوک چې بادشاہ تا د هغه د خوب مطلب وایي بادشاہ دانیال نا تپوس کړو چاته به یې چې بلشزر ول آیاتم اتا دا ویلی شي چې ما څنګه خوب لیدلې او دا هغه تعبیر کول شي دانيال ځواب ورکړو د کوم راز چې بادشاه تپوس کوي هغه هيو هوخیار فالګر جادوګر او نجومي نشي کولې چې هغه راز بیان کړي خو په اسمان کې یو خدای پاک موجود ده څوک چې پټ رازونه سرګندوي حغاجي نبوکد نظر بادشاہتا په خوب کې خودلې دي چې پراتلون کوړه زو کېبه سپېشي کلاچه ته په خپل کټ کې پروت وي او کوم خوب او ریا چې تاولې دله او ستاسو په ذهن کې هغه تیر شوي دا هغه صدا سي دي اي بادشاہ سلامت کلاچه ته حالت پروت وي نو ستاسو فکر او سوچ دراتلون کو حالاتو طرف ته واوړي دي او دا راز نو خکارا کون کې درته دا و خدل چې پاینده کې وا سکی دا کوم راز چې ما ته سرګند شو د دې دا مطلب نه دې چې کني زېد نورو کسانونو نه ډېر هو خيارې خدا دې دې لپاره چې ته ای بچا سلامت دې دې راز په تاویر باندې کوم چستا په خیال کې تیر شو پوښي ای بچا سلامت تا په خوب کې ولیدل چې ولوی زلیدونکو او حیرانونکو مجسمه ستا په وړاندې ویلاړه او هغه يرونکو د دې مجسمه سر د خالص سرو زرونه جوړ شوی د هغه سینه او لاسونه د سپینو زرونه د هغه ګډه او پتونو د زیړو نه جوړو دې پنده د اوسپنې او د خپل سه حساب د اوسپنې او سه حساب د پخېشي وی خاورنه جوړه شي وي هر کله چې تا دې ته قتل نو په دې وخت کې د غرنه یلوې کانه په خپل را جوړه شو خدای انسان په لاسونه هغه د حغ مجسمه په خپل پریوته کوم چې د اوسپنې او خاورنه جوړه شي وي او هغه ټوټه ټوټه کری نوبیا اوسپنې خوره زډ سپینزر او سرزر ټول ټوټو ډښو او دا سوال بوتل لکه څنګه چې په اوري کې بوس د غنابو په درمان کې الوازي هوا هغه ټول یوړل او هیڅ نخې پاتې نشو خو هغه کاني کوم چې دا مجسمه وښتا هغه نه یولوی غړ جوړ شو او ټول ازمکه ونیولا داستا خوبو او زبې اوس تعبير هم درته بیان کړم تاسو یې بادشاه سلامت د ټولو بادشاهانو نه لوی بادشاهي آسماني خداي پاک درته بادشاهي او قدرت زور شان او شوکت تر کړه دي هغه ستاسو نه ټولو انسانان او زناور او د هوا مارغان حوالہ کړي دي چرته چې حمدي او سیګي هغه ته په هغه ټولو حکمران مقرر کړي یې ا هغه د ستروزا رو سر ټپخپلي ستا نو ورسته با ایوبله باچای قییمه شي چې ستا د باچاه نه با کمزور وی بی. او بیا با دریا ما باچای راشي د ژړو بوي او دابا پټول از مکا حکومرانی وکړي په اخر کې با بیا سلورما باچای راشي چې د اوس په نه پشان با مضبوط وی ځکه چې اوس په هر څه ماتوي او ټوټه ټوټه کوي نوبیا څنګه چوس پنا سيزونه ټوټه ټوټه کړی وی نو داسبه هغه نور ټول مات او ټوټه ټوټکړي لکه څنګه چې تاولې دل چې د حقي د خپو او ګتو صحهسه د اوسپنه او صحهسه د پخې خورنه جوړوه نو دابا جدا شوی باچاحت وی خو بیا به هم پکې سناسه د اوسپنه زور پاتوي څنګه چې تا اوسپنه خوره سره یو ځای ولیدل کاسه هم چې تا ولیدل چې اوسپنه د خټه سره غړشوي نو بیا به د دې بادشاہه سه حصہ طاقتوره او سه حصہ کمزوري و تا سی ولیدل چې اوسپنه د خوره سره یو ځای شوي نو بیا به دغه شان د هغه بادشاہي خلک هم کوشش وکړي چې دیوبل سره په ود کول او دیوبل ملاتړ جوړ شي خدای با پاک خپلو کې په اتفاق نشي لکه څنګه چې اوس پنه د خوره سره یو ځای کېدلې نشي دهغه باچاانو په زمانه کې به آسماني خدای پاک داسې بادشاہي راولي چې هغه به هیڅ کله نه ختميږي نه به د بل قوم نیول شي هغه به د ټول بچاhto نه مات کری او ختم به وکړي خدا به د تل لپاره پاتشي دا د غره نه د کانې درآجه دا, دا کېدلوی درویا تعبیر دی خود انسانانو پلاسونو نه هغه کښې چې اوس په زړ خوره سپینزر او سرزاری ټوټکل لوی خدای پاک بادشاہتا دا خدلې دی چېparatlung کې وخت کې با سکی دی دا خوب رختیا او تعبیري باوري دی د بادشاہ حضرت دانیال تا انام ورکول نبیان ابو کد نظر بادشاہ د دانیال په وړاندې تیچو او د هغه عزت وکړو او حکم وکړو چې هغه ته د دا غلو دانو او د دا خوشبو نظراني وړاندې کړی بادشاہ دانیال ته ویل بهشکه است خدای پاک د ټولو معبودانو خدای پاک دی او د بادشاہانو مالک دی او د رازونو خارا کوم کې دی زکه چې تا ته د راز سرګن کړې شو بیا بادشاہ دانیال ته لوی مقام ورکړو او ډیره او خولي توفی ورکړې بادشاہ هغه د بابل پټولا صوبه باندې حکمران او د ټولو خو خیانانو مشر مقرر کړو نو د دا دانیال په خاصره بادشاہ شدرک مشک او عبد نجو د بابل د صوبه په انتظامیه کې افسران مقرر کړل او په خپل دانیال په شاهی دربار کې پاتې شو د حضرت دانيال نبي کتاب دريان باب د 10 زرو د مجسمه د عبادت حکم نبوکد نظر بادشاہ یو د 10 زرو مجسمه جوړکړه چلس کم سل فوټا او چتا او نهه فوټا پلنوا او هغره هره د بابل په صوبه کې د دورا په میدان کې ودروله نبيا بادشاه ټولو حکمرانانو مشیرانو خزانه چيانو قاضيانو او د صوبو افسرانو ته پیغام ولېګلو چې د مجسمه د لګاول او مراسم له راشي کوم چې هغه ودرولي و نوبیا ټولو حکمرانان مشیران خزانه چيان قاضيان او د صوبي نور افسران د مجسمه د وقف کی دوه رسم له راغون شول کوم چې نبوکد نظر بادشاه و درولي و او د هغه په وړاندې هغه وې ودرېدل نوبیا ډڼډورچی په چټ आवाज اعلان وکړو اې د ټولو قومونو ذاتونو او شبو خلکو تاسو ته تا حکم دی چې هغه ضرور سرتا ورسوي څنګه چې تاسو د بیګل شپلې رباب بنجو سرنده ستار او هر قسمه موسیقي او سازونو आवाज واوري نو هغه د سترو ورځې مجسمه ته عبادت او سجده وکړي کوم چې نبوکد نظر بادشاہ و درولیدا هر هغه څوک چې عبادت او سجده ونه کړی نو هغه با سمدستی د اور په لمبا بټه کې وګرځول شي نو هر کله چې حغوی د بیګل شپې لري راب بنجو سرندې ستار او هر قسمه موسیقي او سازونه आवाज واورېدو نو د ټولو خلکو ټولو قومونو او د هر ژبه خلکو هغه د سروزه روجسمه ته سجده وکړه او د هغه عبادت وکړو کوم چې نابوکد نظر بادشاه اترولېوا د حضرت دانيال په دوستانو د نافرماني الزام نو په دموقه سنه جمعيان بادشاه لا ورغلال او د يهوديانو خلاف ي سخت شکایت وکړو هغوي نبوکد نظر بادشاه ته ویل شي اي بادشاه ت دي د تل د پاره ژوندې اي بادشاه سلامت تاسو فرماند جاری کړی دي هغه دا چې هر څو چې د بیگل شپېلې ربا بنجو سرنده ستار او هر قسمه مسقى او سازونو आवाज واوري هغه دې د سرو زره مجسمه ته سجده وکړي او د هغه عبادت وکړي او هر څوک چې دې مجسمه ته سجده ونه کړي او د هغه عبادت ونه کړي نو هغه به د بلشوی اور بټې ته ضرور وغرځول شي خو اي بادشاه سلامت دلته یوسو يهوديان دي سوچيتا د بابل په صوبې باندې مشان مقرره کړي دي شدرګ میشک او عبدنجو سوچيتا لا توجه نه درکوي نه هغه استاد معبودانو خدمت کوي او نه د هغه سره زرو د مجسمه عبادت کوي کوم چې تا و درولې ده نبیا په دې باندې باچا ډېر غصه شو او حکم وکړو چې سمدستي شدرګ میشک او عبدنجو ماته حاضر کړي نودا کسان بادشاہ لا راوستلشول نوبیا نبوکد نظر هغوی ته ویل شدرک می شک او عبدنجو ولې دا خبره اړتیا ده چې تاسو زما د معبودانو خدمت او د هغه سرو زره د مجسمه عبادت نکوي کوم چې ما و درولېدا اوس کله چې تاسو د بیگل شپلې ربا بنجو سرنده ستار او هر قسمه مسقى او سازون او आवाज ووري نو کچېره تاسو دېټا تیارې چې هغه د سرو زرو د مجسمې پ وړاندې ټټشي او د هغه عبادت وکړي کوم چې ما جوړه کړې ده نو ډیره خده خو کچيري تاسو د هغه عبادت نه کړي نو تاسو با سمدستي د اور بټه تا او غرزوالې شي نو کوم یو معبود و تاسو زما د لاسا خلاص کړي شدرک میشک او عبد النجو با چا تا جواب ورکړو اې نبوخذ نظره مته د دې ضرورت نشته چې ستانه په دې معاملې کې د خپل ځان ساتنه وکړو اے باچا کچيره مونږ د بلشوي اور بټه تا اور ځولې شو نو د کوم خدای پاک چې مونږ خدمت کوو هغه دا کولې شي چې مونږ د هغه نه اوساتي او هغه به مونږ ستاره د لاسونو نه بچ کړي اے باچا سلامات خو کچيره هغه مونږ ستانه بچ هم نکړي خو ته په دې پوښه چموږ با نه ستاد معبودانو عبادت او نه د هغه سره روزه او د مجسمه عبادت وکړو کوم چې تا ودرولیدا د دا حضرت دانيال دوستانو الله د مارک سزا ور اورول نوبيان ابو کد نظر شدرک می شک او عبد نجوتار ډیر سخت غوسه شو او د حسینا د هغه رنگ تکسور شو او هغه حکم وکړو چې هغه د اور بټې د پخوانا ووز الازیاته گرم کړی او هغه خپل فوج کې څو تکړه کسان و تا حکم وکړو چې شدرک میشک عبدنجو کلاک اوتړی او په بټې کې د اور لمبوته او وګرځوي نوبیا هوی هغه درې وړ کسان د خپل قومیسونو پرتګونو چوغو او پټکو سره و تړل او د اور لمبوته په بټې کې وګرځول خداباشا حکم ډیر زورا ورو او بټه ډیره زیاته گرم شوې نو زکه د اور شغلو هغه فوجان وسې زال او مړې کړل چاچه شدرک مشک او عبدنجو د اور په بټه کې وګرځول نو دا درې کسان کلک تړل شي او د اور په بټه کې یې وګرځول سمدستی په هر انتیا سره نبوک نظر را پاسې دو او هغه د خپل مشانونه تپوس کړو ولې موږ درې کسان نو تړلې او پدی بټې کې مو نو غرزوليځ په ځواب کې هغه ورته ویل شي او جی ایبا چا سلامت هغه ویل شي خو غوري زه درې نه بلکې سلور کسان وېرم چې په اور کې ګرځي چې نه تړل شوی دي او نه ورته سن نقصان رسیدلې او سلورم کأسلکه د مقدسې فرښتې په شان ښکاری د دا حضرت دانيال د دا دوستانو ازادي دل او هغويته او چټ مخام ور کول نوبيا نبوکد نظر د اور د بټي خليته نزدې ورغلو او اوازه ور کړو شدرک میشک او عبدنجو د خدای تعالی خدمتګارانو بهر روزي دل تراشه نو شدرک میشک او عبدنجو د اور نه بهر راو تل نوبيا لو افسران سرکاري کسان حکمرانان او مشران د هغوی نه غیر چاپیرا راټول شول او ویل دل چور بالکل د هغوی بدن ته څه نقصان نه دی ور کړی او نه د هغوی د سر ويخته را غونجی شوې دي او د هغوی چغې هم نه دی سوزیدلې او د هغوی د بدن د اور بوی هم نه ټلو نوبیا نبوکد نظر وویل د شدرک می شک او د عبد نجود خدای پاک سنا دی بی. چا شيخ خپل فرختر اولی غلا او خپل خدمتګاران بچ کړه د هغوی په هغه باندې ایمان او زم ما حکم د خپلان دکړو او هغه دي ته تیار و چې د خدای پاک د لپاره د خپل ژوند د لاسا ورکړي نه دا چې د هغه پسای د بل مابود خدمت او عبادت وکړي نو په دی وجه زدا زد حکم جاری کوم چې د ټولو خلکو قومونو او د هرې جبه خلک حتیری حروید شدرک میشک او عبدنجو د خدای پاک خلاف سووای نو حویبا ټوټه ټوټه شي او د هغه کورونه په تبا کړی شي زکه چې بل <سؤال> یو معبود هم دا سے نشتا چې څوک دا سے بشکړي نوبیا باچا شدرک میشک او عبدنجو ته د بابل په صبح کې نور هم اوچت مقام ورکړل د دا حضرت دانيال نبي کتاب سولرام باب د نبوکد نظر دویم خوب لیدل نبوکد نظر بادشاه د دنیا ټولو خلکو ټولو قومونو او ټولو ژبو وینکو ته دا پیغام ورورګیلو چی په خیر و سه زغواړم چې تاسو ته تا د هغه معجزه او حیرانمون کو نخو په حق لا خبره وکړو کومه معجزه چې خدای تعالی زماده پاره کړی دي د هغه معجزه څومره لوی دي او د هغه عجایبات سمره طاقت وردی د هغه بادشاه تر ابد پوره دا او د هغه بادشاه نسل در نسل پوره دا ما نبوک نظر په خپل محل کې په آرام او ایشو شت سر اجوند کولو ما یو خوب ولید کوم چې ز ويره ولم کال چې ز په خپل کټ کې پروتم نو کوم رویا او تصور چې زما په خیال کې راغلو نو هغه ز ډیر زیات ويره راولم نما بیا حکومخرو چې د بابول ټول هو خيار خلق راو وړي چې زما ده خوب تعبیر وکړي نو کله چې جادوګر فالګر نجمیان او قسمت معلومون کې راغلل ما هغوی ته خوب ویلو خو هغوی د حقي تعبیر ماته و نه کړی شو خو اخر دانیال زما حضور ته راغل او ما ورته خپل خوب بیان کړو مقدس او معبودانو ورته خاص طاقت ورکړې او ما په هغه باندې د خپل معبود بلت شیزر نوم کې خود او د معبودانو روح په هغه کې او ما ورته ویل چې بلت شیزر د جادوګران او مشه زپ دی په هیګم چې د معبودانو روح په تاکي دي او هیڅ راز معلومه او استاد لپاره مشکل کار نه دي زما خوب داسې دي او تې ماتا تعبیر راکړه را. کله چې زه خپل کټ کې ودم ما دا خوب ولیدلو ما ولیدل زما پوران دي د زمکه پومنس کې یوونه هلاړه وا اغه ډیره زیاته وچتا داونه ډیره غټه او لړه او طاقتوره شوه او, او سرې د اسمان سره ولګیدو او, او دا به د ټوله دنیا د بل سر نه خاري ده له هرې پهنه خولي وي او میوي ډیر وا او په دې کې د هر چا خوراکو او دره غلاندې د میدان زناورو د ځان د فارا د پنا ځای پیدا کړو او د هوا مارغانې په څنګه کې ځان لا جالي جوړ کړې او هغه نه هر یو مخلوق ته خوراک میلویدلو کله چې مالا په خو کې د ډیرو یا په حق لا سوچ کولو نووم لیدل چې د اسمانه یو مقدس فرښت را کوزې چې اخوه د خوې قتل هغه په زور سره دا اعلان وکړو چې داونه راو غرزوي او څنګه پرې کړی د دې پاڼه راوش کوي او میوي تاسنس کوي د دې لاندې زناور او د سانغو نه مرغان وشړي خود دې بیغ پزمکې کې پرې کوي او د اوسپنې او زړو پټی تر نه تاوکړي او حالتې په واخو کې پرې کوي نو پرې د چهاراپو پر خو کې لوند شي او هغه د په ځنګل کې د زناور سره اوسيږي و کالا با هغه د انسان عقل نه لري بلکې د هغه عقل با د جناوروي د هغه فرښتې د سزا ورکولو فیصله واورولي شو ترڅو چې هر یو کس ته د دې پتو لګي چې خدای تعالی د انسانانو په بادشاہي باندې اختیار لري او چې هغه چلا وګړي نو هغه لا په چاي ورکوي که څه هم چې هغه کس ډېر غریب وي نبوکد نظر بادشاہ ویل دا هغه خوب دی چې ما ولیدلو نوبیا بلد شيذرا تماتا د دې تعبیر بانک را زکچې زما یو شاهي مشير هم مالا د دې تعبیر نشی را کولې خو تی را کول شي زکچې د مقدس معبودانو رو پتا کې دي د دا حضرت دانيال د دا دویم خوب تعبیر ور کول نو دانيال چبلنو مې بدشزر وو پدی دومره هیبت واخستو چه د څه وخت د پاره هیڅ هم نشو فرمایل او د هغه سوچ هغه ورختا کړ نو باچا هغه ته وویل بلت شزر پدی خوب او د هغه په مطلب مخفکیه خوب بلت شزر ورته په جواب کې وو فرمایل باچا سلامت زغواړم چې دا خوب او د دې تعبیر د استاد پاره نه بلکه ستاده دشمنانو د پارهوي هغه ونا چې تا ولیدله کوم چې دومره لوړه و چې اسمان ته رسیدلې و او په دنیا کې هر څه تخریدله د هغه پانی خيسته وي او میوهي دومره زياده و چې د ټوله دنیا لپاره کافي و زنګلي زناورو د ديلاندې آرام کوله او مرغانوبه د دي په سانګو کې جالي جوړولي اي بادشاه سلامت تپخپله هغه ونی ترډې روچت او مضبوط شوي ته دومره لوی شوي چې لویواله دې تر اسمانه پورې رسیدلې دي او ثاب اچاحت د زمکه د بل سره پورې رسیدي اے بچا سلامت تا یو مقدسه فرښته ولیدله چې د اسمانه لاندې را کوزیدله او فرمایلی چې داونه وه او تبایکړي خدای هغه تنه او جړډې پزماکه کې پرېګ دی او د اوسپنې او زیړو په زنجيري وټړي او په واخو کې پرېګ دی او پرېګ دا چې په پرغه کې لونشي او شدا وو کالو پرې د زنګلي ځناورو په پا منس کې پاتې شي ايب اچھا سلامت ستاسو خوب تعبیردارې کومه فیصله چې خدای تعالی ستا خلاف کړی دا تبه د خلکو نه یې خواته و شر له شي او د ځنګلي ځناورو سره به ژوند کوي تبهه لكه د سروپشان بیا خره او د اسمان په پرخه به تر کولې شي نبياب وکاله نه تیر شي تر سوچ ته په دی باندي پوه شي چې صرف خدای تعالی د انسانانو په بادشاہت اختیار لري او هغه چاله ور کوي چې چاله زړغواړي د فرښتې هغه حکم چې د ون تنا سره د جړړو پرېګ دی نو د حقي مطلب دادې شستا بادشاهي با بيارشي خو کله چې تاسو آسماني حکومت اومنه بادشاه سلامت په دې وجدې زمانه صحت تا تا د منلو وي د خپلو گناهونو اعتراف کړ او هغه په خوکو ول سره پرېګ ده او په مظلومانو رحم کړ او شرارت پرېګ ده نو کديشي چې پدې کې بس تا د بادشاہ خیر قائم پاتې شي بیا د هر څپ نبوکد نظر بادشاہ و شو 1288 ورسته کله چې هغه په بابل کې د شاهي محل په چت باندې ګرځیدو هغه ویل چې ولې دا هغه لوی د بابل خار نه دی کوم چې د بادشاہانو د اوسې دود لپاره ما پخپل زور طاقت سره د خپل جلال او شان او شوکت د سرګندې دود لپاره آباد کړی دی هغه خبره لا د هغه په شوندوه چې د اسمان یو आवाज راغلو نبوکد نظر بادشاه استاد پارا د حکم دی چې ستانه هغه شایخ اختیارات واخستل شو تبه د خلکونه وشړل شي او د زنګلي ځناور سره به اوسيږي تبه لکه د ਸਰو په شان گیا خوري په دیبه وو کالونه تیر شي تر څو چې ته په دې باندې پوښي چې خدای تعالی د انسانانو په بادشاہت اختیار لري او هغه چاله ورکوي چاله چې زړغواړي نو سندستي هغه سپوره شو سچې د نبوکد نظر په حق لا ویل شو هغه د خلکو د منځ نه وشړل شو او د ځناورو په شان یې گیاو خړل د هغه په بدن پر خو ورېدل تر هغه پورې د هغه ويخته لکه د شاهین د بڼو پشان لوی شو او د هغه نکونه لکه د مرغان او د پنجو پشان اوګد شول د نابوکد نظر د خدای پاک سنا صفات بیانول د وو کالونه نو ورسته مان ابوکد نظر خپل سترګې د اسمان طرف ته اوچته کړې او زما عقل دوباره بهال شو او ما د خدای تعالی سنا صفات ادا کړو او د هغه احترام او جلال مې بیان کړو سوک چې د تلد لپاره ژوندې دي د هغه بچایي تر هغه بدا پوري ده او د هغه بچایي نسل در نسل پوري ده د هغه په مخابل کې د ځمکې ټول خلک هیڅ نه دي هغه د آسماني فرښت او د ځمکې د خلکو سره چې څغواړي هغه کوي د هغه لاس هیڅوک نشینیواله او نو ورته سوک دا ویل شي چې تا سوکړنه پو هم هغه ورکی کله چې زما عقل کار شروع کړو نو زما عزت او شان او شوکت ماته د خپل بادشاہ د لپاره واپس ملاو شو او زما مشیرانو او افسرانو ماته حلف راکړو زه په خپل تخت باندې دوباره کیناستلم او د پخوانا زما عزت نور هم زیات شو نو زه نبوکد نظر د اسمان د بچا سنا صفات او لوی بیانو زکه څ체 هغه کوي هغه سیدي او د هغه ټول کارونه د انصاف دي او هغه څوک چې کبر اولوي کوي نو هغه عاجز کولې شي د حضرت دانيال نبی کتاب پنځم باب د بلشزر ملمستیا یو ورځ بلشزر بادشاه یو لویا ملمستیا تیار کړه او دا خپل افسران نو یې زر کسان راوختل او د هغوی سره یې یوزای میوسخل کله چې بل شزر خپل میوسخل نو هغه حکم وکړو چې هغه د ستروزرو او سپینوزرو جامونه او پیاله راوړي کوم چې د هغه پلان بوکد نظر په جیرشلم کې د مال خدای د کورنه راوړي وي چې بادشاه او د هغه افسران د هغه خزه او د هغه وینځې پاکي مې وسخي نو بیا هغه د سترو زر جامونه او پیاله راوړې کوم چې په يروشلم کې د خدای پاک د کورنا رولټ شي وي او باچا او د هغه افسرانو د هغه خزو او د هغه وینزو په هغه کې وسخل کله چې هغه مې وسخل نو بیا هغه د سترو زر او سپینو زر پیټلو اوسپن د لړګي او د قانونو نه د جوړشو معبودانو سره صفه ټکلو او ناغاهانه د انسان د لاس غوته راخکرشوي او د شاهي محل د دیوال په پلاستره باندې د شمدان سره نږدې لیکل وکړل کلاچه هغه لاس لیکل کول نو بادشاہ په خپل حغا ولیدلو د هغه رنگ د يرینا تک زل شو او دومره یریدلې و چدې خپل د رپیدو په وجه پزای ودردل نشو نو باچا په تیز اواز وکړو چې جادوګر فالګر او نجوميان راوغړي نو د بابل د خوخيارو سړو تھا باچا وویل شي هر څوک چې د لیکل شوی الفاظ ولولي او د هغه مطلب راته بیان کړي نو هغه ته با کاسنی چوغه د عزت لپاره ورواغستول شي او د هغه په اړه کې با د سترو زرو هر واچول شي او په بادشاہي کې با ورته دري مقام ملوشي نوبيا د بادشاہ ټول هوخياران راغلل خو هغهي هغه لیکل و نه شو لوستل او نهي بادشاہ ته دا ویلي شو چې د دې څه مطلب ده نوبيا بلشزر بادشاہ نورهم يره واخستو او د هغه رنگ نورهم زیړ شو او د هغه ټول افسران هم پریشان شول خوکاله چې د بادشاہ مور د بادشاہ او د هغه د مشیرانو شور شرابا ووریدا نو هغه د ملمنو حالت رانه نو وتهله هغه ویل چې اے بادشاہ سلامت ته دي د تل لپاره ژوندې ما ورختا کیګه ډیر مزړیګه ستا په بچای کې یو سړی دی چې په هغه کې د پاکو مابودانو روح دی ساه د پلار په زمانہ کې په هر کې د معبودانو په شان عقل حکمت او په هغ خکارښه نبوکد نظر بادشا ستاپلر هغه د جادوګرو فرګرو نجومانو او پیشګویانو ولا مشر مقرره کړو دا سړی دانیال 6 ته چې بادشا بلچ شیزر نوم ورکړو بشانه قابلیت او په هلري او هغه د خوبونو په تعبیر د مشکلو دونو په حل کولو او دراس په خبرو سرګندولو کې تکړه او ماهر دی نو دانیال راغړه هغه په درته وای چدې لیکلو مطلب څه دی دا د حضرت دانیال د دا هغه لیکلو وضاحت کول نو بیا دانیال د دا بچا حضور ته راوستل شو او بچا هغه ته وویل ته هر دانیال یز سوچ چې زمابلار نبوکد نظر بادشاہ د يهودا د جلاوتن سره د يهودانا دلته راوسته وو ما اورېدلې چې پتاګه د خدایانو علم دي او ستا عقل پوها او خاص حکمت ډېر لوی دي زم ما پوران دي هو خياران او جادوګاران راوستل شي وو چې دا لیکل شوی الفاظ ولولې او ماته مطلب, مطلب بیان کړې خو هغه وي د دې مطلب بیان نکړې شو خو اوس ماده اورېدلې چې ته تعبیر ور کولې شي او مشکل مسلې حل کولې شي کته دا لیکل ولستل شي او ماتا د دې مطلب بیانول شي نو استاد عزت د باربا تا تا کسني شاهي شوغه دروازه ستول شي او ستا په غاړه کې به د سرو زره هر واچول شي او په بادشاہي کې به با درته دريام لوی مقام درکړي شي نو دانیال بادشاہ ته جواب ورکړو قربان توفیده بل چاله ورکړه او یای ځان سره کړه خوبياب هم ز دې لیکل بادشاہ تا ولولم او حغیته به مطلب بیان کړم اے بادشاہ سلامت خدای تعالی استا پلان نبوکد نظر ته بادشاہت لوی واله جلال او شان او شوکت ور کړیو حغه حغلا ډیر اوچت مقام ور کړیو نو په دې وجہ د ټولو خلکو د ټولو قومونو او ټولو جبو خلک د حغی په وړاندې د يرینه رګ دیدل څوک بچي هغه مړ کول غوښتل نو مړ به کړو څوک به چې ژوند دی پری خدل غوښتل نو هغه به ژوند دی پری خدو او چاته به چې ترقي ور کول غوښتل نو هغه لا به ترقي ور کړ او څوک به چې عاجز کول غوښتل هغه به عاجز کړو هوکاله چې د هغه زړه مغرور شو او کبر اختیار کړو نو هغه د خپل بادشاه دښتنه کوز کړې شو او هغه د خپل عزت نه محروم کړې شو هراد د بنیادمو د ميز نه وشړل شو او هغه ته د زناور او عقل ورکړې شو او هغه د زنګلي خرو سره اوسېدو هغه لکه د سروي په شان گیا او خړه او د هغه بدن د اسمان په پرخه باندې تر شو تر سوچې هغه دا او پی جندل چې خدای تعالی د بنی آدم په وجحت باندې اختیار لري او هغه چاله یې ور کوي چې چاله یې زړغ واړي خداد هغه زویا بل شذره خپل ځان د هغه پوڑاندې عاجز نکړې شو باوجود دې چې ته په دې هرڅه باندې خبر وي بلکې تا خپل ځان د آسماني مالک په خلاف راپور تکړو د هغه د کور جامونه او پیاله ستاپوڑاندې راول له شوی دی تا اوстаў سرانو ستاخذ اوстаўینزو په حقيقي می وسخل تا د سروزرو او سپینو زرو د زیړو د اوسپنه لرګي او د کھاڼونو د جوړشو معبدانو سنا صفته کړو سوچې نه لیدل شي او نه اوریدل شي او نه پههګي خداد هغه مال خدای عزت و نکړو د چاپلاس کی چستا ژوند او ستټوله لارې دی نو 10 وځه خدای پاک لاس راولې غلو کوم چې دا پیغام ولیکلو دا هغه پیغام منی منی دی کوم چې لیکل شوی منې منې تکیل فرسین د دې الفاظو مطلب دادې منې د دې مطلب د شمیر خدای پاک ساده بادشاہي ورزه شمیرلې دي او هغه ختمې کړې دي تګیل تګیل مطلب دی وزن ټوپه طلبه دی وتلل شوی او په وزن ډیر سپک وختلی د فارسی معنی دادا چې تقسیم ستا باچای تقسیم شوی دا او هغه میډین او فارسیانو ته ورکل شوی دا نوبیا د بلشيزر په حکومت دانیال ته کاسنیرنګ چوغې ورواغستلوي شو د هغه په غاړه کې 10 زرو هر وروا چالو افابا چاہے کې هغه د دریام اوچت مقام په توګه اعلان کړی شو نو په هم هغه شپه بل شزر د بابول بچا با وژل شو داريوس مې دې دا چې د 12 تو کالو نو باچاهي و نه ولا د دا حضرت دانيال نبي کتاب شپا گم باب حضرت دانیال دزمرو په غار کې اچول داریوس دا فیصله وکړه چې ټوله بادشاہي په یو سلو شلصوبو باندې تقسیم کړي او هغه لوی افسران مقرر کړي چې په هرې صبح حکومتاني وکړي بادشاہ دانیال او د ونور کسان په دي افسران سرپرست مقرر کړي چې په افسران او د بادشاہ په ګټو باندې نظر وساتي دانیال زردا ثابت کړا شهغه د نورو وزیرانو او لوی افسرانو نه ډیر قابل ده نوبیا ځکه باچا دا فیصله وکړه شهغه پټوله باچای باندې حاکم مخرکړی نو په دې وجا نور وزیران او لوی افسران په دې لټون کې شو چې د هغې په حکومتي تنظیم کې سدا سے غلطي پیدا کړی خو هغوی سدا سے حصې د هغې خلاف پیدا نکړلو شهغه پرې ملامت کړی ځکه چې خغه ډېر ایماندار او هیڅ قسم غلطي او بې مانی نه کوله اخر هغه کسانو دا ویل چې د دې تاریخ سره به مونږ په دانيال هیڅ قسمه الزام ونه لگاول شو خو یو خبره ده چې د الزام بایس جوړې دي شي یعنی د هغه د خدای پاک د شریعت په حق له نوبیا وزیران او لوی افسران په یوز بادشاهه وره غلل او ورته ویل چې داريوس بادشاه دې د تل د پاراج وندوي مونږ د ټول ملک شاهي وزیران افسران مشيران مشان او حاکمان په دې راز شوو چې بادشاہ دی یو فرمان جاری کړ او په سختي سره دې په هغې عمل وکړي شي چېparat lungو ډېر شو ورځو کې هر څوک چې همستانه بغیر د بل مابود یا انسان عبادت وکړي نو هغه دی د سمرو پغار کې واچولې شي نووس اے بادشاہ سلامت دا حکم جاری کړ او مهر پرې ولګوا چې څوک هم دا بدل نکړي شي لکیدې میډیانو او فارسیانو د قانون په مطابق چې نا منسوخ کیدوم کیده نوبیا داریوس بادشاہ په لیکل شوی فرمان دث خط کړو خو کرا چې دانیال په دې خبر شو چې دا فرمان جاری شوه دی نو هغه په خپل کور کې بره کوټه تا لړو چکړکې یې د يروشلم طرف ته کولا وی نو هر ورځ به درې ځله سجده او دعا کوله او د خپل خدای پاک شکر به ادا کوله لکه څنګه چې هغه اڑان دی کول نو بیا دا خسان په یو ځای لاړل او د انیالیه ولیدلو چې دعا یې کوله او د خپل خدای پاک نه یې مدد وغوښتل نو بیا هغه بچا لا لړل او هرته د هر شاهي حکومت پاکله یاداشت ورکړو ا تاسو د حکومت نو جاری کړې چېparatونکو ډیر شو ورځو کې هرڅه هم بغیر ثانه اي باچا سلامت د بل معبود او يا انسان عبادت وکړو او يا دعاې ترنه و وختله هغه بعد زمرو په غار کې واچولې شي باچا ورته جواب ورکړو چې او بالکل دا حکم د ميدانو فارسيانو د قانون په مطابق دي کوچه نشي بدليله بیا هغه بادشاہ ته ویل چې دانيال سوچي یو د يهودا د جلاوطن او کسانو نه دی هغه نستا پروا ساتي اي بادشاہ سلامت او نستا حکم تاسه توجه ور کوي هغه اوس باور وکي د ریزله د خپل خدای پاک نه دعا غوړي نو کله چې بادشاہ دا خبر اوریدل نو هغه ډیر زیات خفه شو هغه دا اراده وکړه چې دانيال بچکړي او هغه ټوله ورځ ترنمر پریوتو پوری د دا داسې لاري چاره پیدا کولو کو شي شوکلو چې دانیال بچګړي نوبیا هغه کسان په ډلا بچاله ورغلل او هغه ته ویل بچا سلامات دا خبره یاد ساته چې د مدیانو او فارسیانو د قانون په مطابق کوبي قانون او فرمان چې بچا جاری کړی نو هغه بدلیدل نه شي نوبیا بچا حکم وکړو او هغه دانیال را وسلو الحغه د زمرو په غار کې ور وغور زولوا بادشاہ دانيال ته ویل چې ستا خدای پاک د کوم چته په فدارې خدمت کوی هغه دې تعالی خلاصون درکړي یو غټ راوړل شو او د غار په خله کې خوي شو او بادشاہ پر خپل مہر او د خپل حاکمانو مہرونه پر ولګول د دې لپاره چې څوک دانيال بچ نکړي نوبیا بادشاه خپل شاهي محل ته واپس شو او هغه شپه یې به د خوراکه او د هر قسمه اشه شت نه بغیر تیر کړه او هغه ټول شپه ویخو او خوب نه ورتلو خو پاتوره خړه بادشاه پاسې دو او د سمرو غارت په تيزه سره ورغلو نو کله چې هغه غارت نږدې ور ورسیدو نو هغه دانيال ته په غمژن او آواز اوا سره आवाज وکړو اے دانیال د ژوندۍ خدای خدمت کونکیا ولستا خدای پاک د چاچی تپه وفادار سره عبادت کوي هغه دا وښکړې شو چې تاسو از مرونه بچکړي دانیال ورله جواب ورکو بادشاہ سلامت ته دې د تل لپاره ژوندۍ اوسې زما خدای پاک خپل فرښتار اولې غلا او هغه د مروخ له بند کړې هغه ماته څه قسمه نقصان نه در غ سوالي زکه چې زه حغیته بې ګناه ثابت شم بادشاه سلامت ناماسته خلاف سے جرم کړی دی بادشاه په دې بهدا خوشاله شو او حکم وکړو چې دانیال د دا غر نه راو بسې او کارا چې دانیال را بهر کړو نو په هغه یو زخم هم نو زکه چې دهغه په خپل خدای پاک باور وو بیا د بادشاه په حکم هغه سړی راوستل شو چکه په دانیال د دا بد نیتنا الزام لګاوله او د زمرو په غار کې د خزو او بچو سره ور توتی توتی و وغور زغل د غار بیخته د رسیدونه اوران دي زمرو په غوي حمله وکړه او هرډو کې ورلا ټوټه ټوټه کړل نوبیا پټول ملکه داریوس بادشاہ ټول خلکو قومونو او د دنیا د هر جبه وین کوتا داولې کله پتاسو دې سلاماتیا او برکت وي زای د خپل بادشاہ په هر ځای کې خلقو ته دا فرمان جاری کړ چته سو ټول د دا دانيال د دا خدای نېریږي او د هغه عزت کوي ځکه چې هغه ژوندۍ خدای پاک دی او هميشه پاتې کیدونګې دی کی د هغه بادشاہي به با هیڅکله نه تباکیږي او د هغه بادشاہي به با کله هم نه ختميږي هغه بچونکو او ساتونکو خغه پاسمان ازمکه کې نخه او عجایب سرګندوی هغه دانیال د زمرو د 59 بچړو نو دانیال د داریوس بادشاه په حکومت کې او د فارس د بادشاه خورس په حکومت کې ډیر مخ کې شو د حضرت دانیال نبی کتاب ومباب د حضرت دانیال رؤیا د سلور زناور په حق د بابل د بادشاہ بلشزر د بادشاہي په اول کال دانيال چې کله په خپل کټ کې پروتو نو هغه خوب ولیدو او په خوب کې د هغه په خیالونو کې یو ورو یاراغله هغه هر څول ککم چې هغه په خوب کې ولیدل دانيال و فرمایل چې په هغه شپه ما پر ويا کې ولیدل چې حالت زما په وړاندې د اسمان هواګانی د سلور خوونه د سمندر په مخ په تیزا لګیدلې نو سالور غرزناور چې دیوبل نه مختلفو د سمندر نه بهر راووتل اولنې د زمره پشانو او د بازغوندې وزرې وی ما تر هغه پورې ورته کتل تر سوچې وزرې پرې کړې شو او ودرولې شو او بیا د لکد انسان پشان پزمکه په دوه په ودرېدلو او انسانې سوچ ورته ورکړل شو ن بیا زما پراندې ما دویم زناور ولیدو کوم چې د بیلوب شان ښکارېدو دا پخپل یو طرف باندې اوچت کړې شو او د درې پړتې پرپلا خوله کې د غاغونو په منس کې نیولې وي هریتا اول کېده پاسا او په پا غوځان مړک د دې نورسته مايوبل زناور ولیدو هغه لکه د پلانک پشانو او د دې پشا لکه د مارغه پشان سلور وزريوي د دې زناور سلو سرونو او د ته يه د حکومت کولو اختيار ورکړي وو د دې نورسته د شپې ما خپل رویا کې سلور زناور ولیدو چه خطرناک او يرونکې او ډیر طاقتور وو د اوس په غړغ خوني وو او خپل خکار بې پاهری ریچې ریچې کړو او تیر به کړو او سبا چې 3 نپاتې شو نو هغه به د خپلو خپلاندې کړو هغه د نورو ټول زناورونه کوم چې مخکي مختلفو او د هغه لسخ کړو کل نو کله چې ما د هغه د کړونو په حق له سوچ کول نو هله ته زما د وړاندې یوبل ورکوت اخکر د هغه پومنس کې اخکارا شو او درې وډم بخ کرونا د هغه پوړاندی 24 شول د هغه ښکر لکه د انسان د سترګو په شان سترګي وي او په خلو باندې یې په بې پرواهه سره لافه کولې د هغه ذات رویا چې هميشه ژوندې دي کله چې ماورته قتل نو تختونه په خپل ځای باندې ولا غالي شو او ازلي ذات په خپل تخت کې نه ستو د هغه جامع لکه د واورې په شان سپنیوي او د هغه د سر وخت لکه د سپنی وړې په شان او هغه د اور په تخت باندې کې نست او د پایونه د اور شغلې ختل او د هغه د حضور نه د اور دریاب راوتل او د هغه په وړاندې روانو فزرګونو زرګونو د هغه خدمت لارغلل او په لکونو هستیانه د هغه په وړاندې اورېدل бяاد عدالت د لپاره دربار کلاو شو او کتابونه کلاو کړي شو ورته موږ هغه شان قتل زکه چې هغه ورکوټی خکر د قبر نه ډکه خبرې کولي تر هغه پورې موږ ورته قتل چې هغه اصل روم زناور مړ کړي شو او د دې لاش تبا او بل شوی ورته وګرځول شو د هغه نور درو وړو زناورونه قدرت واښتلې شو هو رويته دلک وخت د لپاره د ژوندۍ پاتې کېدل اجازهت ملوش نو په هم هغه شپ کې ما په خبره روا کې ولیدل چې هلته زما په وړاندې یو کس لکه د ابن آدم په شانو چې د اسمان د غریزو سرار روان وو او هغه ازلي ذاته ور ورسیدو او د هغه حضور ته حاضر کړي شو هغه ته اختیار جلال او شاهي طاقت ورکړي شو د ټولو قومونو ذاتونو او ژبو خلکو د هغه عبادت وکړو د هغه بادشاہي ابدي او نه ختمیدونکې ده د هغه بادشاہي به با هیڅکله تبا نشي د دانيال د خوب تعبیر ز دانيال د هغه هرڅه په حق له پریشانو سچ مالي دیو او ز مارو یا ز وېره ولم نوبيا زه هر ویلاړو کسانو ته چې حلته تخسر نه زده و یو لورغلم او تپوس میتره نوکړو چې د دې هر څه مطلب څه و نو هغه ما ته د دې تعبیر صدا سه وکړو دا سلور زناور سلور بادشاہه دي چې د ځمکې نه با راوچت شي خو په اخر کې با د خدای تعالی مقدس او خلقو ته بادشاہي ملاوي شي او هغه به په هغه باندې تر هغه ده پوري بچای کوي نوبیا ما غوختل چې د سلورم زناور په هکلا صحیح مطلب باندې ځان پوښکرم کوم چې د نورو ټولو نه مختلف او یرهونکيو او غاخونه د اوسپنې او د خپو پنځې د جوړوي هغه زناور چې خپل خکرونه یې ريچي ريچکړل او تیرې کړل او سچې ترې نه پاتې شول هغه یې د خپل اند کړل ما هم غوختل چې د هغه په سر د هغه لاسو خرونو په هغله معلومات حاصل کړم د هغه بلخ کر په هغله کوم چې راوختل د کوم دراختلونه مخ کې چې هغه درې ور و وغورزیدل هغه کر چې د نورو نه بیا غټ خکاریدو او چسترګي د انسان په شانوي او د دې خلی د کبر خبرې کولې کله چې ما دا هرڅه قتل ن دې هر د مقدسینو خلاف جګړه وکړئ او هغه ته شکست ورکړئ ترڅو چې هغه ځلې ذات راغلو او د خدای تعالی د مقدسینو په حق کې د عدالت اعلان وکړئ او بیا هغه وخت راغلو چې هغه ته بچی ملو شو نو بیا هغه ماتو ويل چې دا سلورم زناور هغه د دنیا سلورم ما بادشاہ ده کوم چې با, با پزمک راخ کړ شي دا به د نور ټولو بچا هاتو نه مختلف وي او دا به ټوله ځمکه تیر کړی او د خپل انده اوري چیرې چی به یکړی هاغه لاس کرونا لاس با چاهاندی سوچې بددي بچه نارآشي د دوه نورس به یو بل بچا پیدا شي هاغه بعد مخکینو نه مختلفي هاغه بعد ری بچهان ختم کړی هاغه بعد خدای تعالی خلاف خبرې کوي او د هغه په مقدسینو باندې ظلم وکړي شریعت او د اخترونو مقرر وخت د بدلولو کوشش وکړي مقدسین باندې هغه د درې نیم کالو د لپاره حواله شي خو بیا به د هغه خلاف عدالت شروع شي او د هغه نه به حکومت واخذتل شي او هغه به هم په مکمل توګه تباہ شي نبيابا د اسمان لاندې د ټولو بچو هاتو نو حکومت، طاقت او لوی هغه ایماندارانو ته حواله شي چې د خدای تعالی خلق دي. د هغه بادشاہي به با ابدي وي او ټول حکمرانان به د هغه عبادت او تابعداري وکړي. دا خبره عدالت ختم شوه. ز دنیال په خپل خيالونو کې پریشان او زمامخ د يرینه تک زیړو. خدا خبره ما په خپل ځان سره محفوظه وساتله. د دا حضرت دانيال نبي کتاب اتم باب د دا حضرت دانيال د دا غټ او چلې رؤيا د بلشزر بادشاہ د بادشاہي په دریم کال ما دانيال بل رؤيا ولیدا د هغه رؤيا نه ورسته کوم چې ما مخکې لیدلې و په رؤيا کې ما خپل ځان د سوسا قلا په خوا کې د اعلان په صوبه کې د اولای نهره پغړه ویلاړ ولیدل ماو کذل چهلته زماده وران دی یو د دوخ کرو والا غټ د نهر په غړه ویلاړو او خرونه یوګدو او یو خره د بلنه اوګدو خدا ورسته لوی شوی نو ما ولیدل چهاغه غټ د مغرب او شمال او جنوب طرف ته یې خرونه وهل او یو زناور هم د حغی مقابله نشو کولې او هیڅ عاشق هم دا هغه د زور نه خلاصولې نشو سچې زله وختل هغه یې کول هغه ډېر طاقتور شو کله چې ما د دې په حق ل سوچ کول نو ناصافه یو چلې چې د سترګو په منسکي یې مضبوط اخکرو د مشیق طرف نه راغلو هغه زما کیسره د لګیدونه بغیر د ټوله دنیا نه راوړیدو هغه د هغه د وړو کارواله غړله کوم چې ما د نهر په غاړه لیدلی وو په تیزه او غوسه ورغلو ما هغه ولید چې په هغه غړی په ډیره غوسه سره حمله وکړه هغه غړی لاندې راوورځول او د هغه دوړه خرونه ټوټه ټوټکل د هغه په نسبت هغه ډیر کمزورې وو چې د هغه مخابله کړي وای چيله هرلاندې پازمکه راوغړځولو او د خپل لاندې کړو او چې هم هاغه غړ د هغه د زور نه بشکولې نشو چله د زوراور شو خود خپل طاقت اخرې حته پر رسیدلو باندې د هغه لوی خرمات شو او د دې پزای سلور او چتخ کورونه راوختل چې مخې د زمکه سلور خواتو په هغې کې د یو خرنابل راو تل چې په شروع کې ورکوټي او خاغه د جنوب او مشرق طرف ته او د اسرائيل د خاصته ملک طرف ته اوغ او طاقتور شو دا دومره غټ شو چې آسماني لغکر ته ورسیدو او هغه س آسماني لغکر او ستور لاندې راو ورزول او د خپل لاندې کړ هغه خپل ځان د آسماني لغکر او د شہزاده په شان دومره او شت او غنالو ا هغه ته د روزانه قرباني پېښکول ختم کړل او د مالک خدای کوری پلیت کړو ځکه د سرکښه په وجه آسماني لغکري او روزمره قرباني د خکر قدرت ورخړې شو ا هغه د هر کار پکولو کې کامیاب شو او حقیقت زمکه ته وګرځولې شو نوبیا ما و ورېدل چې وي مقدس فرښتې خبري کولې او بلې مقدس فرښتې ورته فرمايل چې دا قرونه با ترسو پرې جاری کوي کوم چې پرویا کې ولیدل شو ترسو پرې با دا ګونه د روزمره قرباني په بدله کې کیږي ترسو پرې با آسماني لغکرې او د مالک خدای کور د خپلاندي کیږي بیا فرښتې ماتو فرمايل دا به تر د و زرا او در سه ما خامونو او سحرونو پره وخت واخلی او د هرینه ورسته با د مالک خدای کور دوباره مقدس کړي شي د حضرت جبرائيل د دا حضرت دانيال درويا دا تعبيرول کله چې ما دانيال درويا دا کتل او پدې د په هدل کوشش میکول نو زما پراندی سوق و درې دو چلکد انسان غو دې خاري دو او ماده اولای نهر د غاړه نه د یو سړی आवाज اوریدو چې وې فرمایل اے جبرائیلا دې سړی ته د دې رؤیا مطلب وای خلا چې هغه ماته نږدې راغلو چرته څه زی ولاړو نوزه وې رې دلم او پړمخه پزمکه پرې وتل هغه ماته و فرمایل اے بنیاد ما په دې پوښه چې د دې رؤیا تعلق د اخري زمانه سره ده کله چې هغه ما ته خبرې کولې زبې هوښو پزماکا پړمخه پروتوم بیا هغه زوونی ولم او پخپلو خپوي ودرول بیا هغه ما ته فرماي ز د دې د پرارالم چتا تا, تا وې چې ورسته د غضب په وخت کې بسو شي زکه چې د دې رویا تعلق د اخري زمانی سره دی کوم د دوه کارو ګټ چتاولیدو د دا داد مادی او فارس د باچاونو نمائندگی کوي دا وختواله چله د یونان بادشاه دې او هغه د سترګو پمنس کې لوخ کر اولنی بادشاه دې هغه سلورخ کورونه کوم چې د هغه یو مات چويخ کر په ځای راو وتلو د دې مطلب داده چې دا د اول بادشاه نه با سلور نور بادشاهي جوړی شي خو یو به هم دومره زور طاقت نه لري دا دوی د بچای په اخري ورزوکي کله چدي دي سرکشي او بدكاري اخري حته ورسيږي نو يو ظالم او ماهر مکار بچا به با راو چت شي هغه به ډير طاقتور شي خدا به د خپل طاقت نوي هغه به د حیرانون کي تباه سبب شي او سچي هغه کوي په هغې کي به کامیاب شي هغه به زورور خلک او د اماندارانو قوم تباكړي د دوکي په سبب هغه کامیاب شي او هغه به خپل ځان او چت وګني کله چې هغه ځان محفوظ وګني هغه به ناګاهانه ډیر خلک تباکړي او د شہزادګانو د شہزاده خلاف به راپاتې خو بیا به هغه تباشي خدا نه چې د انسان په طاقت د ماخمون او سهرونو د قربانيانو کومار ويا چې تا ته خدل شوې دي حرا حقيقي ده خدا رو یا پټه وساته زکه چې دا د ډېر لرې مستقبل په حق لده زه دانيال ډېر ورځې خفه او بيماروم بیا زه پاتې دوم او د باچا کارون له لا واه پاسلارم زه د دی دې رویا په وجه خفم دا د پههنا بهر و ده دا حضرت دانيال نبی کتاب نهم باب د خپلو خلکو د پاره د دا حضرت دانيال دعا د دا مادي د اخسيورس د دا زوي داريوس د دا بچای په اول کال څوڅه د بابليانو بادشاہ جوړشو د هغه د بچای په اول کال ز دانيال د دا مقدس صحیفونه پوښو د ماله خدای د هغه کلام په مطابق چې هغه يرميا نبي لا ور کړو چیرې شلمبا د اويا کال پورې اورانوي نوبيا زما علي خدای ته را و ګرځیدم ها حقیقت می منت زاري وکړا او روزمه ونیولا او ما د ټات جامي واغستلې او په خپل ځان مي ايره ونيستل ما خپل مال خدای نه دعا و وغختله او اقرار می وکړو اي مالکا تولوي او هرونکې خدایې سوچې د خپل مني وعده د هغوی سره قائمه ساتي څوک چې تاسو سره مینه کوي او ستاسو حکم نه مني موږ ګناخړې دا او غلط کارونه وکړي دي موږ بداملي کړې دا او سرکشي وکړي دي موږ ستاسو احکاماتو او شریعت نه مخ اړولې دي موږ ستاسو خدمت کوونکو پیغمبرانو ته غواک اونې نیولو چې ستاسو پنوم زموږ بچیانو زموږ شاهزادګانو او پلار نکونو او زموږ دمرک ټولو خلکو ته خبرې وکړي مالیکا تصادقه خنن ورځ موږ د يهودا او يروشلم او د ټول بني اسرائيل خلک نزدې او لری شرمندېو په هغه ټولو ملکونو کې چرته چې تا موږ د خپل غداری په وجه خره کړې اے مالیکا خدایا موږ او زموږ بچیان زموږ شہزادګان او زموږ پلانونکو په شرمونو شرمندېو زکه چې موږ ستاسو خلاف ګنا کړي ده خو مال خدای زمو خدای پاک مهربانه او بخون کړي اگر چې مونږ د حق خلاف بغاوت کړي مونږ د خپل مال خدای تابعداري نه کړي او د حق هغه حکمونه مونږ د منلي کوم چې هغه مونږ ته د خپل خدمت کوونکو پیغمبرانو په ذریعہ راکړل ټولو بن اسرایلو استاد شریعت خلاف ورزي کړي مخه ترناړو ولې دي او استاد منلو نه انکار کړي دي نو پدی واجا هغه لاناتونه او قسم خړل شوی آفاتونه چې د خدای پاک د خدمت کوونکو مسا په شریعت کې لکل شوی دی په موږ نازل شول ځکه چې موږ ست خلاف ګنا کړي ده تا په موږ د آفات راوستلو په ذریعہ سچې د زموږ د بچیانو په خلاف فرمایلو هغه دی پوره کړل د اسمان د لاندې هسکله همداسه آفاتونه ندی راغلي لکه څنګه چې پو یا رسولم راغل سنګ چه د مصاف شریعت کې لکل شوې دي هغه ټول آفاتونه په موږ نازل شوې دي بیا اوس هم موږ د خپل مال خدای درزا حاصلول د پاره د خپل ګناهونونه اورېدلې نه یو او نو مصاف حقیقت غور کړې دي نو مال خدای هم په موږ د آفات راوستلو سپارواونکره ځکه چې زمو مال خدای په خپل ټول کارونه کې صادق دی خوبیا هم موږ د هغه تابعدری اونکړه اوس اے مالکا زمو خدایا تا چا چې خپل خلک د مصر نه په خپل زورور لاس راوېستل او خپل نوم له دې عزت او جلال ورکړو چې ترننه قائم دي د دې باوجود هم موږ ګناوخړه موږ بد کارونه وکړل اے مالکا خپل کارونه کې تصادقې نو په دې وجاتو خپل سخت غوسه او غضب د خپل خلار يروشلم ستا مقدس غرنه لره کړه زموږ گناهونو او زموږ د پلان نه كونو گناهونو يروشلم او ستا خلق د غیر چاپیره قانونو ده خندا کړل نو اس اي مالک خدایا د خپل خدمت کوونکو زموږ دعا او زاري تا وغو نيسا اي مالک خدایا د خپل نوم په خاطر خپل تباشوي پاک کور ته د رحم په نظر وګوره اي خدایا روغونه سا او واوره خپلسترګه کولاوړه او هغه کندر شوي خار وګوره چې ستا پنوم پوره تړل شوي دي مونږ تا ته سوال زاري دي دي پار نه کو چې مون صادقان یو خو زکه چې تر ډیر مهرباني اے مالک واوره اے خدایا مونږ معاف کرا اے مالک ز مونږ واوره او مال پره وکړه اے زما خدایا د خپل زان د خاطر دي مې ساريګا زکا چستا خار اوستا قومستا په نوم پورې تړل شي ودی د حضرت جبرایل پیغام د مساکړې شوی په حق له نو چې کلامه خبره او دعا کوله او خپل ګناه او زماده قوم د بنی اسرائیل او د ګناه اقرار میکوله او خپل مال خدای ته می د هغه د مقدس غړ د پاره زاری کوله مالا دعا کوله چې جبرایل هغه سړی چما مخې پرویا کې لیدلې وو ماله په تزه سره راغله د ما خام د قربانې وختو هغه زپوکرم او ماته او فرمایل اے دانيالا زه اوس راغلم چې تعالی پوها او حکمت درکړم څنګه چې تا دعا شروع کړه نو هغه ته جواب ورکړې شو زاد هغه ویلو د پاره تعالی راغلم زکات چې تر ډېر قدرمنې په دی وجاده پیغام ته په خیال سره غوښه او پرویا ځان په هکړه او یا واره او وکاله استه قوم او استه مقدس خر د لپاره مقرره شوه دي چې پکې خپل سرکشي ختم کړي او ګنا بند کړي د باداملې کفاره ورکړي نه ختم دونکو طاقت قائم کړي د پیغمبري رویا او پیشګوی تصدیق وکړي او چې د ټولو نامقدسای مسکړه پدی غورو کړی او ځام پرې پوکړي د 12 ته واره وکاله بطیر شي د کوم وخت نه چې د يروشلم د بیا جوړولو حکومت ورکړ شوی دی تر څو چې مال خدای مسکړه شوی بادशाही راشي يروشلم با سره د کوسو او حفاظتې خندقونو جوړ کړي شي خو که څه هم چپا يرونکې وخت کې وي د دې د واش پټه واره وکاله نورستا به مسکل شوی کس قتل کړي شي او هغه سره به سنوي نو په هغه وخت کې به بل حکمران راوچت شي د چا لخرې به چې دا خار او د خدای کور تباکړي د دې خاتمه به لکه د سیلاب راشي او د جنگ او د هغه بدبختي به د اخر پورې جاري وي او د هغه تبعي حکم جاري شوه وي حەر او کومران به د ووکالو لپاره د ډیرو خلکو سره لوځوګني او د دې وخت پر نیمه کې با هغه قرباني او نظراني خدمت میکني او د ماله خدای د کور پا او چت زایبه یوداسه ناپاکه بت کېګ دی چې تباہي براولي او تر هغه پوره به حل توی تر سوچ خدای پاک هغه خپل انجام ته ورسوي کوم چې ورته هغه مخرر کړی د حضرت دانيال نبي کتاب لسم باب د دجله سين پغاړه د حضرت دانيال رويا د فارس د باچا خورس د باچاه په دریم کال ما دانيال ته چراته بلت شيزر همویل کیدو یو ورويا راکړې شو د دې پیغام حقیقت او دا د یو لوی جنگ په حق لوه د رويا په وسیله ز په دې پیغام پوښوم کلاچې دارو یا ماولیدانه په هغه وخت کې ما دانیال د درې هفتونه ماتم کوله مانا خ خوراک کړهو نمه غخه او نمه می خپل شوندته نزدې کړي وو او ما د درو هفتو د تیردو پرې د سر تیل هم استعمال کړي نو د ډونبه میاشته په سالرښتم ورځ کلاچې ز د دجلہ د لوئی سین په غاړه ویلاړو هر کله چې ما بره و قتل نوزانتا مخ مخ می یو سړی ولیدو چې د سپین کتان جامع اغوستوي او د ملانه د سوچه سرو زرو ملابن تړلېو د هغه بدن د اکوامارین کانی پشانو د هغه مخ لکه د برېخنا پشان زلیدو د هغه سترګې لکه د مشلون پشان بلیدلې د هغه لاسونه او خپې لکه د زیډو پشان زلیدل او د هغه आवाज لکه دا لوی غنې د شور پشانو صرف ما دانیال دا رؤیا وليده ما سره نورو سړو دا ونليده خو بیا هم هغه داسه وحشت واخصل چې و تختیدل او ځانونې پټکلل نوزه یوواز پاته شو چې دا ازیمه رؤیا وګورم پمکه پا تاخت پاتینه شو زمارنګ د مړی پشان تک زیړ شو او بيدامښوم نوبيا ما وا وردل چاغه خبرې کولې او څنګه چې ما حغې ته غوګونی ولو زبې هوښشوم پزمکا پرمخه پریوتل بیا یولاس زراونی ولوم او په خپل ځای په لړزيدو سره په ګډوکړه هغه و فرمایې اے دانيالا ته خدای پاک ته ډېر ګراني کومې خبرې چز اتا کوم هرتا غو غونېسا او پاسه ودریګه زکه چې زه تعالی را لګلې شویم او کله چې هغه ما ته داو فرمایل نو زپه لړزې دو سره ودری دلم بیا هر خبره جاری و ساتله اے دانیالا مې ریګه د ډونبه ورزنه کله چې تا خپل سوچ دته تیار کړو چې په حاصل کری او د خدای پاک په پا وړاندې دي, دي خپل ځان عاجز کړو نو ستاسو د وقبولشوه آزاد حق په جواب کې راغلې خو د فارس سلطنت روحانی شہزاده تر یوشت اورزپورې زم ما مخونیوله بیا میکائیل چې د فرښتو سردار دی زم ما مدد کوله راغلو زکه چې زاد فارس با چا سره غیر شويو ز او سرغلیم چې تاسو تاسو ته تصحیح کړم چېparatlung ki wakh ki ba sta khalko sara tsaki gi zaka che de diru ya taluq da ratlung ki wakh sara de kala che haghama ta da khabar kawali no maland zama ke ta qatal aw gungashawu no bia yo lakada insaan peshan kharido hara zama shonde masakde aw ma khala khula kula ukra aw khabar me shuru kre ma hara chata څوک چې زما پوړاندې ویلاړو او ويل مالکا زه د دې رویا په وجه اندفنور راګر کړې او پما کې زور ختم شوه دی زه ستاسو کار څنګه تاسو سره خبره وکړم اې زما مالکا زما زور ختم شوه دی او سامه زی رازي نو هغه څوک چې د بنی آدم په شان ښکاریدو زه بیا مس کړم او مالې طاقت راکو هغه و فرمایل اے خدای پاک ته ګران انسان مې ریګه سلام تاسو او ډاډاشه ډاډاشه کلا چې هغه ما سره خبرې وکړي ماتا طاقت ملوشو اورتهوم ویل اے مالک اوس خبره وکړه زکه چې تا مالا طاقت راکړي نوبیا هغه فرمایل چې تا ته پته ده چې ز ولې تعالی راغلې زبا زر د فارست د شہزاده خلاف جنگلا واپس لاړ شم اوس څنګه چې لاړ شم د یونان شہزاده براشی خو زو اول تا ته هغه سوایم چې ساد حقیقت په کتاب کې لیکل شوی دی د دوی خلاف هیڅوک هم زمما مدد نه کوي بغیر د میکائیل ستاسو د شہزادانه د دا حضرت دانیال نبی کتاب یول سمباب اودا داریوس می دې دا د باچای په اول کاله ز او درې دلم چهغه مضبوط او تکړه کړم نوبیاوس ز تاسو ته تا ارختیا وای د قومونو په خپل کې جنگونه په فارس کې به نور درې با چا هان راو چت شي او بیا به سلرام با, با چا راشي سوچې به د هغوی ټولو نه زیات مالدار وي هغه د خپل دولت په ذریعه طاقت حاصل کړه نو هغه به هر څوک د یونان د حکومت په خلاف راو چتکړی نوبیاو یو زراور بچاراشي او هغه با په لوی اختیار سره بچایي کوي او هرڅه چې زړه غواړي هغه به وکړي خود هغه د خکاره کې دوه نورستبه د هغه بچایي ټوکري ټوکري شي او دا به په څلورو حصو تقسیم شي دا به د دې اولاد ته پاتې نشي او نوبیا هغه داسې طاقتوروي لکه څنګه چې اول و زکا د دې بچي با د بيخنه ختم شي او نور تبا حواله کلي شي د جنوب اچا ب مضبوط شي خود هغه یو افسر به د هغه نه زیات مضبوط شي او هغه به د هغې نه په زیات تاخت سره خپل خلکو حکومت کوي څوکاله پس به د جنوب او د شمال بادشاه خپلو کې اتحاد جوړي د جنوب د بادشاه لوربا د شمال بادشاهتا د اتحاد جوړولو لپاره واده کړی شي خو هغه با خپل خواند اثر رسوخ و نه ساتلی شي هغه او د هغه اثر رسوخ به ختم شي نو هغه با بیا سره د خپل پلار او شاهي خدمت کوونکی وشل شي نو بیا با د هغه د خاندان یو کس راوچت شي چې د هغه ځای و نسی او هغه باد شمال دے بادشاہ په فوج حمله وکړی او, او هغه قلاگانو تبه ننوځي هغه باد هغوی خلاف جنگ وکړی او کامیاب شې هغه باد هغوی معبودان د هغوی د پیټلو بوتان او د هغوی قیمتي د سپینو او سروزرو سامان قبضه کړی او ځان سره به مصر ته یوسی او د سو کالو پورې با هغه د شمال په بادشاہ حمله اونکړی بیا بعد د شمال بادشاه د جنوب د بادشاه په سلطنت حمله وکړي خو هغه به واپس شي او خپل ملک ته به لاړ شي د هغه ځامن به د جنگ لپاره تیار شي او یوه لخر به جوړ کړي دابه لکه د دا سیلاب غونډي وي او جنگ بعد د حقيقلاګانو ته ور ورسوي بیا بعد د جنوب بادشاه په غوسه کې راوځي او د شمال د بادشاه په خلاف با جنگ وکړي سوچي بلوي لخر تیار کړي خو هغه به هم شکست وخري کله چې فوج تباشي نو د جنوب اچا کې ب غرور راشي او هغه به په زرګون خلک مړکري خو هغه به د ډېر وخت ته پورې کامیاب نشي زکه چې د شمال بادشاہ په بلخ با بل کې راغونکړي د ډونبه لخرنه به غټوي او یو څوک لا پس به هغه د یو لوی لخر سره په هر قسمه وسلو سنبال راشي په هغه وخت کې به ډیر خلک د جنوب د بادشاه خلاف راپاسی استاد قوم پاري دلي خلک به د رویا په پوره کېدو کې بغاوت وکړي خو هاغوی به کامیاب نشي نوبیا به د شمال بادشاه راشي او قلبان خرد قبضه کولو د لپاره به د خورو ډيري جوړکړي د جنوب فوجان به دوی اسارولې نشي تر دې چې د ټولونه خه او زورور فوجان به هم د هغوی مقابله نشي کولې حملکونکو په بادشاهو هم هغه څه کوي سچې زړغواړي سوق به د هغه خلاف نشي اورېدل هغه به ځان په خاصه ملکي آباد کړی او هغه سره به د حغې د تباکول اختیار وي هغه به یو منصب جوړ کړی چې د خپلټو سلطنت د زور سره راشي هغه به د جنوب د بادشاه سره اتحاد وکړي خپل لوربه حغه تا وادکړی د دې د پاراچ سلطنت تباکړی خو د حغی منصوبه به کامیاب نه شي او نه به فائدہ ورکړي حغه به ساحلي علاقې خوا ته خپلې توجه وګرځوي او په ډیرو علاقو به قبضه وکړي خو د یوبل ملک فوجي کمانډر به د حغی ګستاخانه رویه ختم کړي او په شرمونو به او شرموي د دینه پاس به حغه خپل ملک خپل قلعګانونو ته واپاشه هغه با تنده کوخري او و با غرزيگي نو ده هغه نام او نشان به پات نشي ده هغه پزايبه با بل باचारा شي هغه با محصول اخستونکي اوليږي چې شاهي شان شوکت او شوکت پري اوسادي خو په لګو ورځو کې با هغه تباشي خو نه د غصې په وجه او نه د جنگ په وجه د شام يو بدمل بادشا با د هغه په ځای به با یو بدامله سړی بادشاہ شي چې دا بچای حق باورته نوی حاصل هغه به ناګاهانه راغړشي او په سلطنت باندې حمله وکړي فچاলাকে او ټ هغه سره به بادشاہي قبضه کړي د هغه په وړاندې به لوی لخر جاروشي هغه او مشر امام به تباشي هغه سره د لوز کولو نه پس به هغه د هغه سره دوکه وکړي او د لګو کسانو سره به هغه قدرت حاصل کړي ناغاهانا با مالدارا سوبې ونيسي نو هغه با په هغهي حمله وکړي او هغه هر سبا حاصل کړي چې د هغهي پلان نکوه نو حاصل کړي هغه با غنیمت لوټ شوی دولت په خپل ملګرو کې تقسیم کړي هغه با د قلاګانو د قبضه کولو مسوبې جوړ کړي خدابا د لګ وخت د پاره وی د لوی لخر سره با هغه زور ولګوي او په نرتوبه د جنوب بادشاہ په خلاف جنگ وکړي د جنوب بادشاہ با هم د خپل لوی او طاقتور لخر سره جنگ وکړي خو هغه به د شمال د بادشاہ په وړاندې د هغه منسوبو په وجه ونه ودرېږي کومي چې د هغه په خلاف جوړکړي ده هغهي سوچ د بادشاہ رټې خوري با هغه به د هغه د تباکول کوشش وکړي تهغه لخر به ختم شي او ډیر با په جنگ کې مړک لې شي نو د واډا بادشاہان به با د شیطانینه ډکو زړونو سره په یو مزکینی ایوبل تبا دروغ وای خو یو هم کامیاب نشي زکه چې خاتمه به بیا هم په خپل مقرر وخت راشي د شمال بادشاہ به با ډیر دولت سره خپل ملک ته واپس شي خدای هغه زده به د مقدس لوز خلاف شي هغه به دیتا نقصان ورسوي او بیا خپل ملک ته واپس لاړ شي پوغ مقرر وخت به هغه بیا په جنوبی ملک حمله وکړي خودي زلواې نتیجه د مخکینه بدلوي د مغربي سمندر د غاړې کیشته با د هغه مخالف راشي او هغه به زړبېلی بیا به هغه واپس شي او خپل غوسهبه د مقدس لوص په خلکو او بازي هغه واپس رشي او په هغه به مهربان شي سوچي مقدس لوځه روي ده هغه لخر براشي چې د عبادتګاه به حرمتي وکړي او روزانه قرباني به بند کړي هغه به هله ته هغه ناپاکه بت ودروي کوم چې با تباهيره ولي بادشاه په غوړو خبرو سره هغه دوککړي چا چې لوځ مات کړي ده حکومت خلک چې خپل خدای پاک پیژني هغه به زوراوروي او دا هرې مقابله به وکړي سوق چې هو خيار دي هغه به ډېر او تا صحیح تعلیم ورکړي خود سه وق د پاره به هغه په تور قتل کړي شي يا به وسيزول شي يا به قید کړي شي او يا به لوټ کړي شي کله چې هغه را پریوزي ورته به صرف لګ مدد ملوشي او ډېر چې مخلص ندي ور سره به ملګري شي څه خيران به قتل کړې شي د دې لپاره چې د اخر وخت پورې صفه خالص او بې دغه کړې شي زکه چې مقرر وخت راتلون کړي باچا به با هغه س کوي سچې زړه غواړي هغه به خپل ځان د هر معبود نه اوچت او لوی ګني او د خدای پاک خلاف به هم کفر وایي څوک چې د ټولو معبودانو خدای پاک دی هغه به کمیاف شي تر هغه وخت چې د غضب وخت پوره شوی نه وي زکا سچو ول شوی دی هغه با پورکیږي هغه با د خپل پلان ک معبودان الله عزت نه ور کوي او نا هغه معبود له کومچې ده خوځ خوخ دی او نه با د یو معبود عزت کوي خو هغه با خپل ځان د دې ټوله نه اوچت غني د دې پزایبا هغه د قلاگانو د معبود عزت وکړي د هغه معبود کومچې د دې پلان ک نه پیجن دی حغبا د هغه عزت د سرو او سپین زر او قیمتي کانو او قیمتي توفور کول سره وکړي حغبا د پردي معبود په مدد سره په مضبوطه قلاغانو حمله وکړي او د هغوي به ډېر عزت کوي سوچي د هغې حکومت منی حغبا هغوي په ډېر خلکو حکمرانان مقرره کړي او په اجر کې به په هغوي زما کې تقسیم بي په اخر وخت کې به د جنوب بادشاه هغه سره په جنگ شي او د شمال بادشاه باندې خلاف د جنگي گاډو او اسونو سوارو او ډیرو سمندري کیشتو سره راو زی هغه په ډیرو ملکونو حمله وکړي او هغه به لکه د سیلاب غونډي ختم کړي هغه به په خاېستې ملک حمله وکړي ډیر ملکونه به شکا څخري خو ادم مواب او د امون مشان به د هغه د لاس نه بچي حغبا خپل حکومت په ډیرو ملکونو ومني او مصر باټر هم خلاص نشي حغبا د مصر د سرو او سپینو خزانو او ټول حکومت قبضه کړ او لیبیا او اتوپیا به هم حقیقت تسلیم شي خو بیا به د مشرق او شمال افغانې حغا پریشان کړی او حغبا په ډیره غوسکه راوځي چې ډیر خلک تبا او نیست نابود کړی حغبا شایخ می د سمندر او د خاصته مقدس غره پومنس کی ولګبی بیا هم ب د حغی خاتمه راشي او هیڅوک ب د حغی مدد نکوي د دا حضرت دانيال نبي کتاب دولسم باب اخرت په هغه وخت کې با میکائیل د فرښتو لوی سردار سوچ ستاده قوم حفاظت کوي راوچت شي خو بعدسه د مصیبت وخت وی چې دا سه با د قومونو د پدایخنه تردی وخت پوري نه وی شوه خو په هغه وخت کې با ستاده قوم نه حغوی بچي به چانوم چې د خدای پاک په پا کتاب کې لیکل شوی نو بیا به هغه غن خلق سوچ په خاورو کې پراته دی را پاسي سربا د ابدی ژوند لپاره او سوک دراسواي او ابادي شرم دپاره سوک چه هوخيار دي دن مرد شغله په شان باز عليږي او هغه سوک چډيرو خلکو ته د صداقت لار خود نه کوي هغه با لکه دستورو په شان د تل دپاره زليږي خود ته اي دانيالا دا کلام بند کړه او تر اخري زمانه پورې پر مہر ولګا ډير خلک با اخوا دغه وا ګرځي چخپل علم کي اضافه وکړي بیا ما دانیال وکتل چې زما پوړان دي دوه نور سړی ویلاړو یو د سین په دی غړه او بل پورې غړه ویلاړو په حو کې یو د هغه سړی نه ته پوسوکړو چې د کتان جامعې اغوستوي او څوک چې د اوبو په غړه ویلاړو نودا حیرانو دونکو خبره به نور با څومره وخت کې پوره شي د کتان د جامعو له سړی څوک چې دا او بو د پاسو هغه خپل دروازه لاسونه اسمان ته اوچت کړل او ما واوریدل چې هغه د ژوندۍ خدای پاک په نوم قسم وخړو او وی فرمایل دابا د درنیمو کالو پوري وی کله چې په مقدس خلکو ظلم ختم شي نو بیا به دا هرڅ سره سرته ورسیږي ما دا هرڅ واوریدل خو په پو Apre نشوم نو ما تپو سکړو زما مالک د دې ټولو خبرو بس انجامې نو هغه جواب راکړو اے دانيالا په خپل لار په آرام سره لارشه ځکه چې تر اخره وخت پوره با کلام بند شي او مہر به پرې ولګېدل شي ډېر به پاک بې داغه او صفاکړي شي خوب دامل به با دامل پاتې شي یو به دامل به با پر هم پوره نشي خو هغه سوچ چ هوخیار دي هغه به پرې پوږی د کوم وخت نه چې د روزانه قرباني ختم شي وی دي او د تبهه ناپاکه بوتي خودی شوي دي د هغې نه با 1290 ورځې تیر شي بختور دې هغوي سو چې 1215 ورځې ختم دوپوري صبر وکړي تاسو چې ستا تعلق ده فخپل لار تر اخره لار شې تب وفات شي نو تب په اخري ورځو کې بیا را ژوندې شي د دې د پاره چې خپل میراث درته ملاوي شي